ملګرو د رمضان المبارک زبر میاشت دا ویډیو د الله د رضا لپاره شیر کړئ کېدای شي چې ستاسو سره سپورټ په وجه باندې الله تعالی دا مدرسه جوړ کړي نو تاسو بنئ او د دې اجر او ثواب به تاسو ته په قبر کې میلاویږي. السلام علیکم ملګرو، زه متورمان سواتی ستاسو په درانه خدمت کې د آزاد نیوز ون په شیشه باندې یو ځل بیا حاضر شوم. قدرمند او زنن د ضلع دیر لور ولایت سیا کولت خلفای راشدین مدرسه و مسجد راغلی ما چې د دې لپاره ازمکه وقب شوی وه. پاغې باندې سلک ډیر کار شوی دی خو د پیسو د نشوالي د وجې هغه کار بند شوی دی. لاندې چې کومه مدرسه ده نو پاغې باندې یو چت شوی دی او پاغې باندې کلکې هم پاتې دي، د هغې په لستر هم پاتې دي او پاغې کې ماشومان سبق وایي نو پاغې کې تعداد ډیر سیوا دی. نو ستاسو په خدمت کې دا درخواست دی که د چا د سریې وس کېږي یا د چا د سیمټو وس کېږي یا د چا د نقدو پیسو وس کېږي نو په دې سکرین باندې د مدرسې د کمیټې والا نمبر دی، په دې باندې تاسو د هغوی سره رابطه وکړي او که د چا وس نه کېږي نو هغوی له پکار دي چې دا ویډیو اسې هم شیر کړي او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کړي. کېدای شي چې ستاسو له سپورټ په وجه باندې دا مدرسه جوړه شي نو تاسو بنئ او د دې اجر او ثواب به تاسو ته په قبر کې ملاویږي. جی بالکل قدرمندو، دا وخت سره په پروګرام کې قاری صاحب موجود دی، هغه سره خبرې اترې کوم. قاری صاحب، دا راته ووایه چې د مدرسې په حق لبه کتونکو ته څه پیغام ورکې. نحمده و نصلي علی رسوله الکریم، اما بعد، زه د مدرسې په حق لباندې تاسو ټولو مسلمانانو ته زه دا پیغام درکول غواړم چې څه کلونه وړاندې مونږ د دې مدرسې دپاره دا ځمکه وقف کړې وه او په هغې باندې مونږ د مدرسې بنیاد کېښودی و. نو الحمدللہ ساحد پورې په هغې باندې ډیر کار شوی دی او په هغې کې زموږ سره د ماشومانو کافی تعداد هم سیوا شوی دی، تعداد سیوا کیږي او مدرسې احاطه زموږ سره کمیږي. چونکې په دې مدرسه باندې یو چت شوی دی او مزید نور کار په دې کې ټول پاتې دی، صرف یو چت پیښ شوی دی، نور هر کار باقی د دې پاتې دی. دویم چت پاس مونږ د جمعه جوړو، هغه خو په هغې خو مکمل کار د سره اډو شوی نه دی. نو چونکې په دې کې مونږ دا مدرسه مخ په وړاندې بوتل غواړو د رمضان مبارک میاشته الله رب العزت به تاسو ته د دې بهترینې بهترینې بدلی درکړي او دا مدرسه زموږ سره مخ په وړاندې تاسو بوزئ. نو تاسو دپاره به په دې کې تر د قیامت پورې صدقه جاریه وي. دا څه لازمي خبره نه ده چې تاسو خامخا موږ ته دغه پیسې راولېږئ، بلکې تاسو راشئ اول د تصدیق دپاره او د خپل زړه د مطمئن کولو دپاره دا ځګه زموږ سره بالکل باقاعده کتی شئ. چې کم تعاون کوئ نو که هغه د پیسو په ذریعه تاسو زموږ سره کوئ او که دغه تاسو زموږ سره کم میټیریل د سریې په شکل کې سریه تاسو موږ اخلئ، بلاکونه اخلئ، شګ اخلئ، کرش اخلئ، بلډنګ کې کم سیس لګي هغه تاسو زموږ دپاره اخلئ، نو هم دغه ته بالکل تیار یو. جی بالکل قدرمندو، تاسو دا ویډیو وکړه د رمضان المبارک زبرګ میاشت کړه چا هر څه د وسه کیږي نو هغه له بکار دی چې په دې کې د خپل وس مطابق تاون او مرسته وکړي. په دې سکرین باندې د مدرسې د کمیټې والا نمبر دی، په دې باندې تاسو د هغوی سره رابطه وکړئ او دا ویډیو اسې هم شیر کړئ او په غټو غټو ګروپونو کې هم شیر کړئ چې الله تعالی ستاسو سره سپورټ په وجه باندې دا مدرسه جوړه کړي. د بل پروګرام پورې اتاورمان سواتی له ورکه اجازه، چرته چې د ځان ډېر ډېر خیال ساتئ، مونږ په خپلو دعاګانو کې یاد ساتئ. مال راکړئ اجازه، تلو الله پامان.